وروره دا خو زه چیغې وهم چې مونږ کلمه وایو خو مونږ اسلامي خلق نه یو. زمونږ مولا، زمونږ سیاسي لیډر، زمونږ افسر، زمونږ مشر دا اسلامي نه دی. نو مونږ د خپلو ځانونو په باره کې په خپله ځمکه کې یوه پرېکړه کوو، دا مونږ ته الله او قانون، بلکې د انګریز نه که د روس قانون وي هغه به مونږ ته د دې اجازت راکوي. اوس خو مونږ د رسول الله او د الله تعالی او د قرآن په نوم وظیفې خورو، مونږ پې صرف غوړې ګوتې څټو. اوس خو مونږ د پیغمبر وارثان خو نه یو. ناظرین، دا وخت پښتون قومي جرګه ګراوند ته مفتي صاحب رسېدلی دی. مفتي صاحب، بې ټایم راکولو لپاره ډېره مننه، ډېره شکریا. خو اول خدا وایه چې دا ته په ټول مولیان شې، مفتیان شې او په ډېر مشهور علما کرام شې، اول دا ځای ته ته ځان دې راورسوه. او حکومت ها ډېر پرېشر اچولی دی، وایي چې څوک چې دلته لاړ شي دغه خلکو ملګرتیا وکړي، شناختي کارډ بیا بلا کېږي، قسم قسم عربی به استعمالېږي. نو دغه حواله سره څه وایي؟ وروره، نن نه یو دیرش یا څلوېښت یا اویا کاله مخکې مونږه پاکستان نوم نه و، شناختي کارډ هم نه و، خو مونږ بیا هم د دې ځمکې مالکان وو، په دې ځمکه مو ژوند کاوه. زمونږ د پلار او د نیکه شناختي کارډ نه و، زمونږ د مور هم شناختي کارډ نه و، او زمونږ په دې خاورو کې ډېر پښتانه مسلمانان پراته دي. شناختي کارډ د الله د طرفه د اسلام او د کفر سند نه دی. دا خو مونږ دې خلکو سره ملګرتیا کړې وه چې رستاسو د پاکستان نوم مو ډېر ښکلی ایښی دی، نو بس مونږ تاسو له د خپل ځمکه درکوو. اوس مونږ دې پرېکړې ته راغلي یو چې مونږ دا مشوره وکړو چې مونږ دوی ته د خپل ځمکه ورکړې ده، دا مونږ د ځمکې سره انصاف کړی دی که بې انصافي مو کړې ده. خو زمونږ د پرېکړې نه مخکې دوی پرېکړه وکړه چې یاره مونږ د پښتنو دا شی بلا کوو، دا شی بلا کوو. نو دا د دوی خپل شی دی که بلا کې کې ده. ما درته ویل لکه څنګه زمونږ مشرانو شناختي کارډونه نه و، ژوندي وو، اوس هم مړه دي. خلکو ورته چې الله یې وبخښه، چا دا نه دي ویلي چې هلکه دعا والا څنګه کوي، دغه خو شناختي کارډ نه و. زما تقریبا دا یو کال یو نیم دوه کېږي چې ما یې پاسپورټ بند کړی دی، اے سی ایل کې اچولی یم. خو زه اوس هم ژوندی یم، یم اگر زمم او کور والا هم راته خاوند وایي او بچی راته بابا وایي او ستاسو غوندې خلک راته مفتي صاحب هم وایي. نو که د شناختي کارډ یې بند کړو، بیا به مونږ ته خلک وایي چې مفتي صاحب او مولوي صاحب او بابا او بیبي، څه فرق نه پرېوځي. بالکل. اچھا مفتي صاحب، دا جرګه ته په کوم نظر ګورې؟ ما خو وختي وویل چې جرګه صرف د عربی او د پښتو په معنی کې فرق دی الفاظو کې. دا جرګه اسلام کې ورته شورایي نظام وایي، شورا. دا زمونږ د مسلمانانو او د پښتنو یو کلچر دی، بلکې اسلامي مذهبي زمونږ یو حق دی. او بیا یې په خپله ځمکه باندې کوو، بیا یې د خپلې ځمکې د خیر دپاره کوو، د چا د شر دپاره یې نه کوو. چې څومره پرېکړې اوس پورې پښتنو کړي دي، په هغې کې مونږ دا پرېکړه نه ده کړې چې مونږ به څوک وژنو، مونږ به څوک قتلوو، مونږ به څوک وهو، مونږ به څوک تړو، مونږ به څوک شړو. بلکې مونږ دا ویلي دي چې مونږ به څوک نه وژني، مونږ به څوک نه تړي، مونږ به څوک نه بېزته کوي. او چې څوک مونږ وژني، مونږ بېزته کوي، دا سړی پاکستانی هم نه دی، دا زمونږ خپل هم نه دی، دا دوست هم نه دی، دا کېدای شي چې مسلمان هم نه وي. نو مونږ د خپلو ځانونو په باره کې په خپله ځمکه کې یوه پرېکړه کوو، دا مونږ ته الله او قانون، بلکې د انګریز نه که د روس قانون وي هغه به مونږ ته د دې اجازت راکوي. نو د غلامانو د اجازت محتاج نه یو. بالکل. مفتي صاحب، حالات یې تاسو مخته دي چې ډېر وخت نه د حالات خراب دي او کمیږ خبره وکړي. نو دا علما کرام او چې څومره اسلامي خلک دا تقریبا اکثریت په داسې بنده خاموشي اختیار کړې ده، نو دغه والا سره څه یې؟ وروره، دا خو زه چیغې وهم چې مونږ کلمه وایو خو مونږ اسلامي خلک نه یو. زمونږ مولا، زمونږ سیاسي لیډر، زمونږ افسر، زمونږ مشر دا اسلامي نه دی، نامای د اسلام ده. مونږ چې مسلمان شو او مونږ چې د اسلام مولایان شو، نو مولا رسول الله صلی الله علیه وسلم په هغه ټایم کې د امت یو عالم و، یو امام و. نو بیا به زمونږ اخلاق د رسول الله د اخلاقو په شان وي. بیا به هغه د قوم دپاره داسې وي چې یو حدیث مبارک کې راځي چې یوه ورځ ډېر لوی غرض وخته، شور وشه، صحابه کرامو اس پیزین کړي چې الله څه دې طرف ته خو څه چل وشه. نو چې صحابه کرام تیارېدل په اس وسورېدل، نو په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم لکه د یو مجاهد
ملا تړلې و او دغه طرفه واپس راغی او ته وی چې څه کوي ورونو یا رسول الله دی په لړ ډیر زیات شروع شو مونږ ملا وتړل چې ورشو تحقیق کوي کوغه ته چې غم کوي زتلې او مال طرف ته خیر خیر ته هیڅ نشته بیا به زما مولا د قوم نه مخکې داسې ځای ته ځان رسوي خو چې کله مونږ رښتیا د رسول الله امتیان شو اوس خو مونږ د رسول الله او د الله تعالی او د قرآن په نوم وظیفې خورو مونږ پې صرف غوړې ګوتې څټو اوس خو مونږ د پیغمبر وارثان خو نه یو مونږ هغه شی خلک یو لکه چې لیلا به همیشه وی هغه لیږله ده پی به یې لیږلی بیا به یې هلته اواز وکړو غره کې چې مجنون یو سپونکی وا پیادت شوی هغه بوته چې دغه وې مجنون جام به یې د پی وڅکلو بله ورځ لیلا بل جام ولیږلو چې دوه درې جام یې وڅکل لیلا شکی شه لیلا ورته ووی چې دې مجنون ته چې نن کله پی وڅکي ورته ووایه چې په دې جام کې لږه وینه په کار ده نو چې هغه مجنون کله پی وڅکلې ورته ووی چې لیلا خو وی چې د درو جامه پیو نه پس دې اوس نیم جام وینه راکي وي چې هغه غرونو کې لټوه هغه مجنون زه د پیو مجنون یم د دې مولیانو دا حیثیت دی مفتی صاحب په آخري شی د میژ د پاکستان او د پښتنې خورې چې څومره علما کران دي مفتیان دي او څومره خلک دا ته څه پیغام ورکوي دوی ته دا پیغام ورکوم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنتو په نوم او د قرآن په نوم مو ټول عمر مدرسې او کورونه او ګاډي او جامع وکړې نو اوس الله دپاره دې دپاره لږ قرباني مو کوي چې پښتنو ته امن راشي او دا ظلم ختم شي ډېره مننه ډېره جزاکم الله خیر